بسم الله الرحمن الرحیم زمانوں واجی دلیل دے شیرگل اسیم دون کے ماں دے شیرگل تانے تمہا مخ زما زما کدا زما نو کنال سطر مرلیز با کدا پدے کے ما سر چھے کنال چھے کم دینو قبضہ دا او باقی زما دا تقسیم کیس روان دے پدے کے پٹواری سے با تحصیلدار سے او گرداور سے با دوی زما کیس چې کوم دی په غلطه طریقه باندې فیصله کوي او هغه په هغې کې چې کوم دی نو بې دخلي کوي زما او ما سره ظلم زیاتی په هغې کې کوي نو زما خو د ټولو نه مخکې خپل وزیر اعلی صاحب ته او د هغې چې کومه کابینه ده ګورنر صاحب زمونږ چې څومره مشران دي هغوی ته زما دا درخواست دی ما سره دې عدل او انصاف وشي او زما سره ظلم زیاتی شروع دی نو زه د دې سوشل میډیا په نظر او د دې په سترګه باندې زه هغوی ته مشرانو ته دا پیغام رسومه چې د خدای خاطرو کې او زما دې بچو ته چې کوم دی د دې خاطرو کې او د خدای خاطرو کې چې دوی باندې به زه تیل واړومه د دې روډ د پاسې به وسوزومه که مخالف راځي او بیا زما قبضه اخلي او تحصیلدار او پټواري ورسره راځي زما قبضه لي نو خیر دی خو د دې بچو نو به زه اول ځان خلاص کړم نو زما عدالت ته دا ریکویسټ دی او زما چې کوم دی ګورنر صاحب ته دا ریکویسټ دی زما چیف جسټس کی پی کی ته دا ریکویسټ دی چې ما ته د انصاف میلاو شي او ما ته د عدل میلاو شي په دې کې زما نو کنال سطر مرلو کې زما سره چې کنال رغبه چې کوم دی دا خالی ده او هغه مخالف کسان راځي زما نه په زور زبردستی سره اخلي او د دې چې کوم دی هیڅ قسمه سمغنیوي نه کیږي ما چې دا کم کیس دی دا ما تحصیلدار صاحب له ورکو دا تحصیلدار صاحب دا کیس ما ته حواله کړو چې بھائی په دې کې آبادی ډېره ده دا زما کار نه دی دا سیول کورټ دی اوسه زه په دې باندې سیول کورټ ته لاړم او ما دا خپل تقسیم کیس جمع کړو کله چې زما مخالف کسان راغلل او هغوی دا کیس تحصیلدار ته کیښودو دا کیس تحصیلدار واغستو دا غونه او سمودا دوی دا کیس وچلولو بیا دا کیس چې کوم دی نو هغوی ما خلاف چې کوم دی فیصله کړو او په ناجیز طریقه باندې فیصله کړو لکه هغوی پاډر شیډو باندې موجود ریکارډ هغوی پروت دی چې شپږو تاریخونو نه هغوی نه دي راغلي په هغوی پسې نه نوټس لاړی نه ورپسې سیمن لاړی او د هغې په وجود چې یوه ورځ ما په تاریخ باندې غیر حاضري وکړله زما د یو ورځ تاریخ په غیر حاضرۍ باندې هغوی چې کوم دی بې دخلي وکړله او هغوی له چې کوم دی کیس هم ورکړو په دې کې بیا دا سټیج په کې په هغه ورځ باندې راوړی چې په کوم ورځ باندې زما بې دخلي کېدله دا د هغوی له مانه بالا عدالت راکړې ده یو غټ عدالت راکړې ده او د هغې په وجود هم چې کوم دی زما بې دخلي کېږي که نه نو زه حکومت ته دا ریکویسټ کوم چې یاره ما ته د انصاف میلاو شي او زه انصاف غواړم زمونږ چې کم بالا افسران دي هغوی ته زما دا درخواست دی که ما ته فرض که انصاف نه میلاوېږي د دې روډ د پاسه به زه د خپل بچي مو سوزومه او د خپل ځان به مو سوزومه نو بس مونږ نه خو نور چل نه راځي حکومت ته بس دا زمونږ اخري ریکویسټ دی مهرباني به دی چې مونږ ته دا انصاف میلاو شي.